بسم الله الرحمن الرحيم نن زون چې کوم دی لیکچر 12 ته په دې لیکچر کې بوم سټایلینګ کور کو نو راځي چې سٹارټ والو د ان لاین سټایلینګ نه نو په دې پروجیکټ په دې ویډیو کې بس دا لیکچر 02 پروجیکټ جو لیکچر 02 پروجیکټ یوز کوم او زبا چې کوم نه کار په دې هوم ډاٹ جی ایس کمپوننت کې کوم دا پروجیکټ ما سره رننګ کې په براوزر کې هم دا پروجیکټ ما سره رننګ کې په ایمولیټر کې هم نو زړوم به چې کوم دی دی ویو ته ان لاین سټایل اپلای کوم نو دا غره د لپاره به تاسو داسې لیکي سټایل او بیا به دا دوه بریک کړلی بریسز اچوي لومبي زه هایټ اپلای کوم نو ځلې کما 100 اوکي بیا د دې نه پس چې کوم دی بیک گراوند کلر اپلای کوم نو هغه ته ځلې کم ریډ زه سیو کوم تاسو ګورئ ما سره 100 چې کوم دی هایټ اپلای شو او بیک گراوند کلر چې کوم دی هغه ما سره ریډ شو یو خبره ده چې عام په نارمل سیسس کې به تاسو کول تاسو بیک گراوند کلر داسې لیکو صحیح ده دا ډیش به مو پکې یوز کوو د اوس په موږ داسې نه کوو موږ به دې فارمیټ کې لیکو صحیح ده کیمل کیس په لیکو مطلب که کله سیسس پراپرټي سیسس پراپرٹی کې چې کوم دی هغه د یو ورلډ په کې سنگل ورلډ نو هغه ټول سمال لیکو او کنه ډبل دو ورلډ سی په کې نو د دویم ورډ چې کوم لوم به لیټر دی لکه دیکھ یو بیک گراؤنڈ دا یو ورلډ دی کلر دا بل ورلډ دی نو دا دویم کلر چې کوم د دویم ورلډ چې کوم لوم به کریکٹر دی لکه د دویم ورلډ مطلب دویم ورلډ ورلډ سره کوم یو دی کلر د چې کوم لوم به لیټر دی سی هغه بم کیپیټل لیکو صحیح ده دا فارمیټ دی د ریټ نیټیو کې د سټایل دی لیکلو ها تاسو لید چې زما بیک گراوند کلر هم اپلای شو او زما هایټ هم سیټ شو ها راځي چې مارجن ټاپ ورکو مارجن ټاپ زولا زه 100 ورکو مارجن ټاپ دیکھیے بتا سو دلتا ریٹ نیٹیو کے بتا سو پیکسل وغیرہ نہیں یوز کوئی صحیح دادا یاد ساتے پیکسل وغیرہ بہ نہیں یوز کوئی ہاں دے تو گرے مارجن ٹاپ واغس تو زدلتا پیڈنگ اپلائی کم پیڈنگ پیپٹی اپلائی کم دے تو گرے چھے ٹیکسٹ مو شو اور پیڈنگ ماسر اپلائی شو بیا ما سره څه د الاین کنټینټ چې دا به کار کوي که نه ښه بیا دا خو شو زمونږ چې دا خو زمونږ شو کوډ ما فارمیټ کړو دا داسې شو دا خو زما زمونږ شو انلاین سی ایس ایس صحیح ده اوس راځئ چې مطلب کلاسز یوز کو صحیح ده نو ښه تاسو به یو به تاسو امپورټ کوي سټایل شیټ کمپوننټ صحیح ده او دا ډیر خپل آرټیکل دی تاسو دا په کار تاسو لدی چې دا تاسو ریډ کړئ د دې ځنه دا لینک په ځپه ډیسکریپشن کې درکم نو تاسو به دا آرټیکل دا ریډ کړئ صحیح ده دا تاسو د لپاره ډیر امپورټنت دی نو زه چې کوم دی اچھا نو ها اوس په کلاسز څنګه اپلای کو تاسو به د دې لپاره موږ یو میتھډ یوز کو کریټ دا کریئیٹ میتھڈ چې کوم دی دا آبجیکٹ ایکسپٹ کوي صحیح ده تاسو ته پته دی جیسن آبجیکٹ که تاسو چې ریکٹ نیٹ یوز د کوئ نو لازمي نه چې تاسو ته پته نو پرس کدل ته زه یو کلاس کریئیٹ کوم هغه ته زه وام کنٹینر صحیح ده دا زما یو کلاس دی او دا ټول سی سی زه دی زینا کاپی کوم او دلته پیسٹ کوم صحیح ده ښه نو زما یو کلاس کریئیټ شو دا به زه دلته اپلای کوم څنګه اوس به زه سنگل بریسز یوز کوم صحیح ده نو ښه دا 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 چې کوم دی دا زه یو ویریبل ته احسان کوم کانسټ دلته ول ورکم سټایل یو کانسټنٹ ویریبل ما ډیکلیئر کو کانسټنٹ ورته ما وی سوری سټایل ورته ما وی دلته ځلې کوم سټایل دا ویریبل مې یاد کو ډاٹ کنٹینر سوری دلته بیا زه ولیکم ډاٹ کنٹینر
صحیح ده تاسو به وینئ هغه سیم افیکټ دی. ها اوس زه په دې ټیکسټ باندې هم څه یو کلاس اپلای کوم، نو څنګه به اپلای کوم؟ بل کلاس دلته کریئټ کوم چې پرسکا ټیکسټ سټایل کلاس لول نوم ما ورکو، څه نوم مې ورکو؟ ټیکسټ سټایل. زه فونټ سایز لم پرسکا ما 30 واغستو او بل فونٹ کلر فونٹ ویٹ علم پر اس کا زول اور کوم بولڈ. صحیح ده ترٹی. اچھا دا کلاس پر زیوس اپلائی کوم، نو سنگ بے اپلائی کوم دلتا بز والم سٹائل او دلتا بیا والم سٹائل دا ویریبل میں یاد کو. صحیح ده او بیا دے کے دن نا کم کلاس دے ٹیکس سٹائل تا سو گورے چیزا مونگا چکم دے سی سیس اپلائی شو. ہا کلر رو لازے چینج کوم وائٹ کلر ورکوم تاسو ګورې زمون د کلر څه شو وایټ شو. صحیح ده ها اوس مونږ دوه ټاپک کور کړو، ان لاین سټایل مو کور کړو، کلاسز داس دا کانسپټ مو کور کړو، پلیټ فارم سپیسیفک پسند جو پر اس که زوام چې زما په انډراید کې زوام چې په ویب باندې د دې ټیکسټ دا ټیکسټ چې کوم دی دا په د دې کلر په ویب باندې په براوزر کې وایټ ښکاری، په پرسکا په انډراید کې ریډ ښکاری، په آی او ایس کې بلو ښکاری. نو دا څه قسمه کار مونږ کولی شو؟ پلیټ فارم سپیسیفک ډیزاین مونږ کولی شو. ښه د هغې دپاره به تاسو دلته لومبې پلیټ فارم چې کوم دی امپورټ کوي او هغه به څنګه کوئ دلته دا زه دلته زه لیکم پلیټ فارم ډاټ او ایس. صحیح ده زه ورته وایم که او ایس برابري که او ای سي پرسکا ویبي. صحیح ده نو وایټ اپلای کا. صحیح ده ادروایز مونږ سره دې صحیح کلر دی بلیک. ها بیا دا سټیټمنټ ایکسپلین کم که پلیټ فارم مطلب کم ما سره پلیټ فارم وی بی. صحیح ده نو وایټ کلر به اپلای شي او که نه نو څه به اپلای شي؟ بلیک کلر به اپلای شي. دلته تاسو وګورئ ویب باندې وایټ کلر اپلای شو او دلته کم کلر اپلای شو موبایل باندې بلیک کلر اپلای شو. صحیح ده ها یو خبره تاسو نه مو وی چې مونږ لا مونږ یو د سره د 100 سره یا کم چې تاسو هایټ دا نمبر کم پاس کوئ. صحیح ده دې سره مونږه یونټ نه پاس کوو، پیکسل وغیرہ دا سیزونه نه لیکو. ولې نه لیکو؟ تاسو دا لینکس لیکول شي او تاسو په هر سیس پوه شئ چې مونږه ولې نه لیکو. صحیح ده دا لینک پزه په ډیسکریپشن کې درکم. صحیح ده ها پرس کوي او بلا پراپرټی دا کو بورډر ورکو صرف بورډر پر اس کا 10 بارڈر ریڈیس 20 چھ سنگ اخکاری دیتا ہو گورے بارڈر کلر اولا مور کول پکار دی بارڈر کلر سنگ کلر اولا ورگم گرین کلر ورگم سی نا ولی وان آس تو بارڈر کلر ولی بارڈر کلر یا منٹ بارڈر کلر ٹاپ دا پراپرٹیز اپلائی کم گرین نشتا ولی بلو اپلائی کم پکار دچے اپلائی شی را تخکاری زه براوزر موبایل وګورم نه اپلای کیږي. یو منټ زه ټیسټ کوم
راتخکاری مالا بورډر ویت ویت اپلای کول پکار دی بورډر ویت پرس کا ز 20 ولیکم یس اوکے نو به د بورډر ویت تو لیکو بیا چې مون سره ویت دی د بورډر نو الی با مون کلر اپلای کو نو دا سبی سب بیسک خبرې د د ریک نیټیو د سټایلنګ باره کې نو امید لرم چې تاسو به دې ویډیو نه ډیر څه زده کړي که تاسو دا چینل نه سبسکرایب کړی نو پلیز دا سبسکرایب کړئ په دې باندې زه ډیلی ویډیوز پوسټ کوم د ویب ډیولپمنټ اینڈ موبایل ډیولپمنټ ریلیټډ دا روان کورس چې کوم دی هغه هم زموږ ډیر انټرسټډ دی هغه زموږ د فایور ریلیټډ دی چې موږ فری لانسنګ بسنګ کوو نو که تاسو دا چینل نه سبسکرایب کړی نو پلیز سبسکرایب کړئ او د خپل مرګرو سره هم شیر کړئ. ثانک یو.